څناڅ اوګده زن وروسته د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو مرکچی پلاوی پر سولې غږیدلی د دواړو لورو ویندویان وی په دې غونډه کې د سولې رواني پروسې پر چټکتیا او د مذاکرات دوام لپاره د اجنډا پر موضوعاتو خبري شوې افغان مرکچی او طالب پلاوی له کوچني اختر وړاندې سره ناستو او هوکړې کړې و چې د سولې خبرې به رواني ساتي خو له نږدې و میاشتنی زن وروسته بل غونډه وکړه خو له دې خبرو کې د نړیوالې ټولنې سربیره د افغانانو تمه د جګړې د روان شدت پای ده چې اوربند ته لار پرانیزي دې بحث ته د دواړو لورو د رسېدو او هڅونې لپاره د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم دوحې ته رسېدلی او هلته نوموړی به د افغان او طالبانو مرکچي پلاوو سره هم وګوري او دواړه لورې به د سولې خبرو چټکتیا ته وهڅوي خو د سولې خبرو د نوي پړاو په اړه هیله مندۍ تر څنګ د وطن په ډېره برخه کې د جګړې سرې لمبې بلې دي د افغانستان د ملي امنیت شورا طالبان تورنۍ چې ټول تمرکز یې پر جګړه دی او کوښښ کوي چې ځینې سیمې د نیولو په نوم ویجاړې کړي خو طالبان د حکومت دا تور ردی د جګړې شدت له افغانانو پرته د امریکا اندېښنه هم له ځانه سره لري په ورته وخت کې ایران بیا ویلي چې دوی له افغان سولې سره په بشپړه توګه همکاري کوي او په افغانستان کې د خبرو له لارې د روانې جګړې د ختمېدو ملاتړی دي بلخوا هندوستان ټایمز ورځپاڼې راپور ورکړه چې هند د لومړي ځل لپاره د طالبانو د سیاسي دفتر د مرستیال ملا عبدالغني برادر په ګډون د دغه ډلې له مشرانو سره اړیکه نیولې ده سلام وخت مو په خیر زه احسان تسلیم او تاسې له شرق نړیوال ټلویزیون څخه د نن خبرې د خپرونې لیدونکي استئ نن خبرونه کې په همدې موضوع باندې بحث کوو دلته راسره په سټوډیو کې دوه قدرمن میلمانه دي سیاسي فعال ښاغلی سید معروف سادات او سیاسي فعال ښاغلی منصور ریحان تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم ستړي مشئ او بحث ته په خیر راغلی ښاغلی سادات صاحب بس له تاسې راپیلوو افغان به حکومت مرکچی پلاوی او د طالبانو مرکچی پلاوی له کوچني اختر یوه اونۍ وړاندې سره ناستو او یوه غونډې وکړه له هغې له راوروسته به یوه میاشت ځنډ په دغه خبرو غونډو کې راځي او د سولې په اړه باندې هیڅ ګامونه نه اخیستل کیږي او ګونګ حالت دی ستاسې په نظر باندې ولې په دومره لوی ځنډ سره دغه غونډې کیږي او د دغه سولې دا پروسه ولې دومره پڅه روانه ده من نه تاسو سره تاسو ته د شاو تلویزیون قدر مو لیدم چې د میز لګنوال ته او ټول د خپل نه هیله سره مونږ وړاندې کوم ولې کله چې د سولې خبرې پیل شوې زه فکر کوم تاسو مېشې د تو اوسه د پیل اجنډا په جوړولو باندې سره په پښتنو ورسېده یعنی زه فکر کوم دا د سولې خبرو یا د سولې رامنځته کېدو لپاره د کلکې ارادې شتوالی په معنا باندې کچېرې دغه دواړو لورو په ځانګړي ډول وسلوالو غوښتل چې په افغانستان کې د سولې خبرې په چټکتیا سره دا خبرې وشي او یو پایله ورکړي نو زه فکر کوم دومره د وخت تولو ته او دومره بهانو ته یا له بله طرفه د جګړو تولیدولو ته د جګړې د سنګرونو تولیدولو ته دومره اړتیا نه وه خو متاسفانه چې هغسې چې د لومړي سره چې افغانانو هیلې درلودې چې په افغانستان کې به د سولې بهیر او لاقل طالبان او هم افغان حکومت دواړه د تلوال وچ په افغانستان کې د سولې خبر رامنځته شي او په افغانستان کې بل اخر افغانان د سولې په ډګر کې نه خو دغه هلی اوس مخ په کمې دودي زکه کومه تاسو دې ته فکر وکړو چې په مشر شته مسلسل خبرې کوي او لا تر اوسه اجنډا ګوره ډیره معمولی خبره چې یعنی اجنډا دې لپاره جوړې چې په کوم مسایلو سره دوی خبرې کوي مهمترین خبره دا ده چې دوی پریکړې چې کیږي او هغه طرزالعمل چې جوړیږي کنه لاره چې جوړیږي مهمترین مسایل دي خو طالبانو ویلي چې موږ سولې ته د رسېدو دپاره دغه مذاکرات کوو مخکې تاسو ویله چې په ځانګړې توګه باندې طالبان د سولې دپاره هیڅ اراده نه لري بیا د سولې دغه مذاکرات چې کوي دا په څه معنا دي فکر نه کوي چې طالبان د سولې دپاره یوه پخه اراده لري او غواړي چې سولې ته ځان ورسوي ګورې طالبانو د سولې د مذاکراتو په نامه باندې یو نړیوال سټیج ته ځان ورسوه په نړۍ کې مطرح شو د نړۍ د مختلفو هیوادونو سره ډیپلوماټیکې اړیکې پیدا شوې د استاد د تګ راتګ لپاره پاسپورټونه ویزې واخیستلې د نړۍ د مختلفو هیوادونو سره دوی یو ډیپلوماټیکه شبکه جوړه شوه نو زه فکر کوم تر ډیره حده پورې
ډېرې تېروتنې د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې کوم تړون شوی په هغې کې ډېرې زیاتې تېروتنې شوې وې. د سولې لپاره دا وړاندیزونه خو افغان حکومت او نورو نړیوالو وکړه چې له طالبانو یې وغوښتل او تر څو مذاکرات وکړي او د افغانستان شخړې ته په ډیپلوماتیکه توګه باندې یوه حل لاره پیدا کړي. بلکل، ګورې د سولې د وړاندیز د نړیوالې ټولنې د افغانانو د هر چا هیله وه او توقع وه، خو متاسفانه چې د سولې بهیر د لومړي سره په ښه ډول مدیریت نه شو. افغان حکومت لخوا په لومړي سر کې کله چې د امریکایانو سره خبرې کېدې، د امریکایانو سره او طالبانو ترمنځ خبرې چې کومې کېدې، هغه د افغانستان لپاره سرنوشت ټاکونکې وې. په هماغه وخت کې د افغانستان حکومت منظوي حالت ته اړ یا د امریکایانو لخوا منظوي شو، که په هغه صورت کې د امریکایانو د طالبانو ترمنځ په ځینو توافقاتو باندې خبرې شوې وې، هغلته د افغانستان د خلکو، د افغانستان د ملت او د افغانستان د حکومت چې د افغانستان د خلکو منتخب حکومت ته د دوی په ګټه باندې کار شوی وی. زه فکر کوم چې اوسنۍ بین الافغاني خبرې به دومره ستونزمن پړاو ته نه بیا داخلې شوې، کېدای شي پایلې او نتایج ډېر مثبت وګوري. مخکې تر دې چې طالب جګړه چې د طالبانو لخوا وه، هغه د امریکایانو پر سر باندې وه. طالبانو ویل چې امریکایان باید له دې هېواده ووځي او تر څو دوی خپله جګړه پای ته ورسوي. طالبانو او امریکایانو خپلو منځونو کې سره مذاکرات وکړه، دا شخړه یې حل کړه په ډېره لنډه موده کې. د افغان حکومت سره ولې په دغومره لنډه موده کې دغه مسله نه حل کېږي؟ ولې دومره به ډېر وخت لا اړتیا ده او دومره ډېر وخت یې ونیو؟ آیا دواړه نورو باندې فشار دی، څوک یې سولې ته نه پرېږدي او که نه په خپله باندې دا د حکومت او د طالبانو یوه اراده نشته د سولې دپاره چې وي کې؟ ګورې، دلته یو دغه نظریات سره فرق لري. طالبان داسې فکر کوي چې بالاخره که مونږ امریکایان د افغانستان نه وځي د وتلو په حال کې دي، که امریکایان د افغانستان نه وځي دوی د دې وړتیا لري چې په زور سره واک ته ورسیږي. زه فکر کوم تر ډېره حده پورې دغې مفکورې دغه خبرې ستونزمنې کړې. دوی چې د دې تر څنګ چې مونږ په نظامي ډګر کې فعالیت کوو، د سولې خبرو اترو سره دوی په نړیوال سټیج باندې مطرح کېږي، د نړۍ په مختلفو هېوادونو کې د مختلفو هېوادونو سره دوی روابط پیدا کېږي، مختلفو هېوادونو ته دوی سفرونه کولی شي، ډیپلوماتیکې اړیکې جوړوي، د خپل جنګ دپاره اړیکې پیدا کوي او د هغې دپاره خپلې جګړې دپاره امکانات پیدا کوي. تر ډېره حده پورې د دې نه یو وسیلې په حیث باندې استفاده کوي. یو فرصت په لاس باندې ورتللی شي؟ طبعا، ګورې، اوس د دې فرصتونو نه دوی څومره استفاده وکړه. همدا اوس د طالبانو استازي د نړۍ مختلفو هېوادونو ته سفرونه کوي، د روسیې نه نیولې تر ایران او د نړۍ مختلفو هېوادونو ته سفرونه کوي. دوی کولی شي د خپلې جګړې لپاره ځان ته نړیوال یا سیمه ییز متحدین ملګري پیدا کړي. که چیرې په لومړي سر کې په ځینو توافقاتو باندې د امریکایانو سره چې کله خبرې کېدلې، ګورې، د امریکایانو سره د طالبانو خبرې چې کېدې، ځینې شرطونه باید پکې کېښودل شوی وی. هغه شرطونه داسې وی، کله چې دوی بین الافغاني خبرې پیلوي، جګړه باید په مکمل ډول متوقف شوی وی او ودرېدلی وی. دا څه معنی شو؟ خشونت به زه کوم او تاوتریخوالی به کوم، یا مثلا جګړه به کوم خو به کمه به یې کوم. یعنې دا په حقوقي لحاظ باندې داسې اصطلاحات دي چې د دې تعبیرېدل ډېر ستونزمن دي. اوس ته وایې که زه مثلا په ورځ کې کېدای شي د افغان حکومت یا د امریکایانو مطلب دی و دوی زموږ خپله جګړه راکمه کړې یا کمه وو په توافقاتو کې چې شوي، خو د جګړې کموالی مثلا دوی چې موږ 500 کېدای شي وي د دې نه د دوی تعبیر چې موږ مثلا په ورځ کې 1000 حملې کوو، دا موږ دپاره کمې دي، یا مثلا موږ دا جګړه راکمه کړې. یعنې که د توافقاتو کې د حقوقي تعبیرات چې دي، دا باید مشخص واضح او روښانه وي، خو متاسفانه چې داسې نه دي شوي. نو دې د هغې نه طالبانو ډېره زیاته ګټه پورته کړې ده. همدا اوس موږ او تاسې وګورو، د افغانستان په مختلفو سیمو کې جګړې روانې دي. هره ورځ موږ او تاسې قرباني ورکوو، د افغانستان وسلوال پوځ قرباني ورکوي. یعنې که چیرې موږ د امریکایانو سره د خبرو اترو په حالت کې د افغان حکومت منظوي حالت ته تللی نه وي یا منظوي شوی نه وي، زه فکر کوم چې دغه ستونزې به نن سبا موږ او تاسې نه درلودلی. خو له بده مرغه اوس په دوه حالته دي. ګورې، افغان حکومت څه وي؟ افغان حکومت داسې فکر لري، داسې یو نظر لري چې مونږ کولای شو که دغه ووځي، مونږ طالبان د دې وړتیا نه لري چې د افغانستان مختلفې سیمې ونیسي یا په افغانستان باندې کنټرول ترلاسه کړي. د افغانستان خلک دوی سره مخالف دي. طالبان بالعکس داسې یو فکر لري، هغوی داسې فکر کوي چې یاره مونږ د جګړې له لارې په افغانستان کې موقف ته رسېدلی شو، که چیرې امریکایان په بشپړ ډول د افغانستان نه ووځي، افغانستان ترکي نړیوالې قواوې د افغانستان نه ووځي، نو مونږ ډېر زر کولی شو د افغانستان ونیسو او په خپله اسلامي امارت مخکې خبرو کې دا خبره شوې. افغان حکومت ته د فشار په واسطه باندې که طالبانو جګړه ډېره کړي،
څه فکر کوي چې د فشارونو په نتیجه کې دوی یو څه ترلاسه کړه کنه، او که طالبان په دې باندې پوه شو چې د جګړې د تیزوالي له امله نشي کولی چې په افغان حکومت باندې ځینې غوښتنې ومني او یو څه ترلاسه کړي؟ ګورې، متاسفانه ډېره بدبختي ده چې په افغانستان کې موږ زیاتره وخت ډېر تمرکز په جګړو کړی دی. د افغانستان په تاریخ کې او د دې بدې پایلې لرلې دي. که دې په ځای باندې چې موږ په جګړې باندې ډېر زیات تمرکز کولی، ګورې یو عملي میکانیزم، یو کړنلاره د دې دپاره جوړه شوې ده. کړنلاره باید د امریکایانو سره د خبرو پر مهال باید جوړه شوې وي. ګورې، امریکایانو باید داسې شرطونه ایښی وی چې مثلا که طالبان هماغه وخت کې به موږ کره چې په میزونو کې بحث او خبرې اترې کولې، مهمترینه خبره دا وه چې امریکایانو ورته ویلی چې وروره، له تاسې سره موږ توافق کوو، نړیوالې قواوې د افغانستان نه ووځي. دا د طالبانو یو مهم شرط و، خو موږ په ځینې شرایط لرو. او که دوی داسې شرایط ایښی وی چې مثلا طالبان به کله چې د امریکایانو سره د دوی توافق ته رسیږي، په افغانستان کې به جګړه په بشپړ ډول ختموي، د دې تر څنګ داسې یو طرزالعمل وی چې مثلا طالبان ته هماغه وخت کې که ته راځې، یا به د انتخاباتو له لارې راځې، یا به مثلا د یو طرزالعمل یو ځانګړی میکانیزم به چې مثلا تا ته کوم ولایتونه درکول کېږي، یا په د حکومت کې څه ډول، یعنی په حکومت کې د طالبانو د ګډون دپاره یو میکانیزم، یو کړنلاره باید موجوده شوې وی. په هماغه وخت کې دا د هغه توافقاتو یو شرط باید ګرځېدلی وی. که چیرې په هغې سر کې ګورې، اوس موږ او تاسې بین الافغاني خبرو کې اوس حکومت وایي چې زه یم، زه تا نه منم، یا که تا منمم په خپلو شرایطو دې منم، او طالبان وایي چې نه، زه خو اسلامي امارت نه بغیر بل څه نه منم، ځکه بیا څه کوم، کوم شرایط چې زه تا ته ږدمه ته به بیا ما سره په هغه باندې سوله کوي. نو دا خبرې زه فکر کوم تر ډېره حده پورې ستونزمنې دي، او همدا لامل دی چې موږ ته تقریبا په څو میاشتو کې به یوه اجنډا باندې توافق ته رسیږو، او د دې نه وروسته د وخت ضایع ده. او د دې تر څنګ چې ته د سولې خبرې کوي، بیا هممهاله ورسره د جګړې او په دومره لویه کچه تاوتریخوالي رامنځته کول، زما په نظر باندې دا د دې معنا ده چې ځینې کړۍ د سولې لپاره لیوالتیا نه لري، او یا هڅول کېږي چې د سولې خبرو ته غاړه کېنوي. بله، ډېره زیاته مننه کوو. بیرته تر راګرځو. ښاغلی ریحان صاحب، د دواړه مرګ چې پلو ویاندویانو ویلي دي چې د سولې د خبرو او د دې پروسې پر چټکتیا باندې دواړه لورو موافقه کړې ده، ساسې په نظر باندې که چېرته جګړه په افغانستان کې راکمه نه شي، د سولې مذاکرات به چټکتیا پیدا کړي که نه؟ سلامونه تاسو ته او ستاسو له طریقه ستاسو لیدونکو او اوریدونکو ته. لومړی پر سوله غږیږو. سوله په نړۍ کې د انسانانو او په بهر کې د حیواناتو، مرغانو لپاره په هوا کې، د ټولو لپاره مهمه ده. سوله د ژوند د پایښت لپاره یو تر ټولو لوی جوهر دی. نو د سولې، د افغانستان د سولې پروسه ډیره پیچلی پړاو کې قرار لري. تر دې مخکې د سولې پر سر افغانانو ډول ډول، د نړۍ هر هیواد غواړي چې افغانستان کې خپلې ګټې وشمیري او خپلې ګټې تامین کړي، او د سولې پروسې په یو ډول سبوتاش حالت ته ویسي. اوس په دې وروستیو کې نوې هیلې راټوکېدلې دي چې افغان دولت او طالبان به سولې سره مذاکرات ته کښېني او یو توافق ته به سره ورسیږي. ولې هیله مندي ډېره ده؟ په دې درشل کې د جګړې شدت هم، یا د ځینو ولایاتو سقوط، یا د ځینو ولایاتو نیول د طالبان لخوا ادعاوې دي، او هغوی د جګړې شدت ته لا لمن وهي. خو هیله مندي د ټولو افغانانو دا ده چې دوی به پر یو میز سره یو توافق ته ورسیږي، تر څو یوه جامع حل لاره او جامع کړنلاره د دې لپاره رامنځته شي، تر څو سولې ته سره ورسیږي. د امریکا زموږ ګاونډي هیوادونه، ایران، پاکستان هم د دې ځینې برخې دي. د امریکا استازی د سولې لپاره زلمی خلیلزاد هم په دغه برخه کې کوښښونه کړي دي او منځګړیتوب یې کړی، تر څو ښکېل غاړې وهڅوي، تر څو په یو ټغر سره راټول شي او خپلې ستونزې او مشکلات سره حل کړي. افغانان تاریخ په اوږدو کې هم تر ډېره حده په جګړو کې پاتې شوي خلک دي، خو اوس نوې هیله مندیانې داسې دي چې دوی به یو توافق ته ورسیږي، تر څو یو آباد او سوکاله افغانستان ولرو. بله، یو طرف ته جګړه ورځ تر بلې تیزیږي، او بل طرف ته بیا مذاکرات دوام لري او د سولې پروسه روانه ده.
کچیرته د افغانستان جګړه راکم نشي تاوتریخواله دلته کم نشي فکر کوي چې د جګړې په دغه شدتوالي حالت کې به د سولې مذاکرات یو چټکتیا پیدا کړي او کنه؟ بالکل، طالبانو په دوحه کې دوحې په سیاسي دفتر کې او د افغان مرکچی پلاوی چې د دوحې په سیاسي دفتر کې د دوی په لومړنۍ یو اجنډا او غږېدلې دي سره په نږدې راتلونکو کې به انشاءالله لا پرمختګونه ووینو. هیله مندي مو ډېره ده چې تر څو ښکېل اړخونه چې د جګړې دي خپلې ستونزې، مشکلات او خپل هغه شرایط چې د سولې د رامنځته کېدو لپاره وړاندې کړي او د یو بل سره لا توافق ته ورسیږي. طالبان که چیرته غواړي چې سولې ته خپل علاقمندي یا حسنینیت وښایي، دوی باید ټوپک کېږدي او قلم راواخلي. یوه موضوع دا ده. په عموم کې په نړیواله کچه هم دوه حالتونه نشي رامنځته کېدلی چې هم دې جګړه روانه وي او هم دې پر میز کښېني مذاکرات ته. لومړی حل دا دی چې زه سوله کومه، باید ټوپک پر ځمکه کېږدم او قلم راواخلم، تا سره بحث مذاکره وکم، د هغې نه بعد یو توافق ته او سولې ته سره ورسیږو. دا چې په افغانستان کې د جګړې شدت لا روان دی او طالبان او د سولې ښکېل اړخونه په دې هڅه کې دي چې طالبان د مذاکرې میز ته راشي او د سولې په طرز العمل او اجنډا به سره بحث وشي. د سولې لپاره اوس که یو نوی پړاو بیرته پیلېږي، فکر کوي چې طالبان به دا ځل په دې نوي پړاو کې خپله جګړه به راکمه کړي او د سولې مذاکرات به چټک کړی شي؟ زما په نظر اوس طالبان د نړۍ په کچه په هغه موقف کې یې د ډیپلوماسۍ نه له نظره دوی په نړیواله کچه خپلې اړیکې پراخه کړې دي. غواړي چې د میز له لارې، د مذاکرې له لارې یا د ډیپلوماسۍ له لارې یو سوله ییز حل ته سره ورسیږي. چې اوس یو څه د جګړې شدت یا د ښکېلو غاړو هغه نظرونه چې څه افغان دولت تر مخه ښایي، څه طالبان تر مخه ښایي، ممکن چې یو حل لارې ته سره ورسیږي، ولې پرمختګونه او هیله مندانې ډېرې زیاتې دي او ممکن په نږدې راتلونکو کې په اجنډاوو دا اجنډاوې سره بشپړې شي او په یو توافق سره پای ته ورسیږي تر څو افغانان د سولې له لوی نعمت څخه برخمن شي. به هند ویلي دي چې په دوحه کې د طالبانو یو شمېر مشران او غړي د پاکستان او د ایران تر اغیز لاندې دي. که چېرته دوی تر اغیز لاندې پاکستان وایي په افغانستان کې سوله نه غواړي او ایران هم سوله نه غواړي، که دغسې د سپوتاژ دپاره یو شمېر هیوادونه په هڅه کې د سولې دا پروسه زیانمنه کړي، څنګه په دغسې حالت کې یوه هیله مندي د سولې د راتګ دپاره پیدا کېدلی شي؟ آیا دا به ډېره سخته نه وي؟ په سیمه کې هندوستان د افغانستان حکومت سره ډېرې نږدې اړیکې لري او بیا په سیمه کې پاکستان نه غواړي چې هند د افغانستان حکومت سره دا اړیکې لا پیاوړې شي. همیشه هڅه کړې په تاریخ کې هم تر څو دا اړیکې د ترینګلتیا اړخ ته بیسي او دا اړیکې سره ډېرې ټینګې نه شي. اوس چې هند په دغه برخه کې خپل علاقمندي ښودلې ده، نو ممکن یو څه د پاکستان له عکس العمل سره هم مخ شو، خو د هند هغه خلوص او دوستي د افغان حکومت سره دا ټولو لسته معلومه ده او په دې کې هیڅ شک نشته چې هند به په دې برخه کې خپل حسنینیت او خپلې هڅې ونه سپموي له موږ څخه. بل په سیمه کې یا زموږ ګاونډی ایران دی، چې ایران هم په دغه برخه کې په ملګرو ملتونو کې د ایران دایمي استازي هم څرګندونې کړې وي په تیرو کې چې موږ ته په افغانستان کې سوله تر ټولو مهمه ده، افغانستان باید داخل کې په خپلو کې سره کښېني او یو توافق ته سره ورسیږي، چې دا توافق د سیاسي حل لارې، د انتخاباتو یا د نورو پروسو لارې واوسي تر څو افغانان د مذاکرې پر میز کښېني او یو توافق وکړي. دا زموږ غوښتنه او هیله ده چې افغانان سره
جوړ شي او یو توافق ته ورسیږي. په افغانستان کې امن زموږ لپاره امن دی. بل د ایران سره موږ نوري فرهنګي سیاسي او نوري ټولنیز اړیکې لرو. هلته زموږ مهاجرین اوسي، هغوی هم د دغه ستونزې د حل لپاره یو څه خپل حسنیت په دې وروستیو کې ښودلی دی. ممکن چې په نږدې راتلونکو کې حتی ایران په دې وروستیو کې داسې څرګندونې هم کړي دي چې که غواړي افغان حکومت او طالبان موږ آماده یو ده ته چې د سولې د خبرو اترو کوربتوب وکړو. بله، ډېره مننه کوو. بیا هم تاسو ته راګرځو. ښاغلی سادات صاحب، نیویارک ټایمز ورځپاڼې یو راپور خپور کړی دی، ویلي دي چې د هند امنیتي چارواکو په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر له مشر سره خبرې کړي دي او یو شمېر نورو غړو سره. څو میاشتې مخکې هم په دغه رپورټ کې لیکل شوي دي چې هند د طالبانو له مشرانو سره اړیکې نیولې وې، خو لا د رسمي ملاقات په اړه باندې څه نه دي ویل شوي. هند ولې په دې هڅه کې دی چې د طالبانو سره خپلې اړیکې پراخې کړي او د څه دپاره؟ ګورئ، هند فکر کوي چې طالبان زیاتره د پاکستان تر اغېز لاندې دي او افغانستان کې زیاتره وخت د ګاونډیو هیوادونو او د سیمو هیوادونو ترمنځ تبن نیابتي جګړې روانې دي او هر هیواد هڅه کوي چې د خپلو ملي ګټو په خاطر باندې خپله جګړه د خپلو هیوادونو د سرحدونو نه لباندې پرمخ بوځي. نو زه فکر کوم چې د طالبانو سره د اړیکو ټینګول شاید د هند هڅه وکړي چې د طالبانو د مختلفو غړو سره د مختلفو کړیو سره د هغو په هند کې داسې دوه اندېښنې ولري. یو دا چې که چیرې په راتلونکي کې طالبان واک ته رسېږي یا د نظام یوه برخه جوړېږي، نو هند باید له هغوی سره هم د افغانستان کې د خپلو ګټو د تامین په خاطر باندې په ځانګړي د پاکستان سره د اړیکو کې د اغېز په خاطر باندې هندیان هڅه وکړي چې په افغانستان کې په یو ډول نه یو ډول باندې د مختلفو ډلو یا څوک چې واک کې وي او یا په نسبتا واک ته د رسېدو په هڅه کې هغوی سره خپلې اړیکې ټینګې کړي. یوه مسله دا ده. بل د قضیې یو مهم اړخ دا ده چې دا اوس هند افغانستان ته افغانستان حکومت د یو ستراتیژیک دوست په حیث باندې ګوري او په افغانستان کې کیدای شي هندي کمپنۍ په لویه کچه باندې په ځینو پروژو کې پانګونه وکړي، یعنې په مختلفو برخو کې. نو هند طبعا هڅه کوي چې د خپلو ملي او ستراتیژیکو ګټو په خاطر باندې په افغانستان کې هغه څوک چې په واک کې وي یا واک ته د رسېدو یا د واک یوه برخه وي، نو دوی ورسره خپلې هڅې ګټې روابط ورسره شریک کړي او د هغوی حمایت او ملاتړ ترلاسه کړي. طالبان که واک ته چیرته د زور د لارې ځانونه ورسوي، پاکستان به د افغانستان له خاورې په استفادې باندې هند ته ګواښونه جوړ کړي؟ طبعا ګورئ، زه خو اول فکر کوم چې په افغانستان کې حالات هغه د تیرو کلونو په پرتله باندې نه دي. په افغانستان کې د زور له لارې واک ته رسېږي، خو احتمالا که چیرې داسې هم وشي نو طبعا هند کوشش کوي چې په افغانستان کې که په افغانستان کې هر ډول نظام راځي یا هغه څوک چې واک ته رسېږي هند ورسره ښې اړیکې ولري. که په افغانستان په حکومت کې د افغانستان د واکمنو سره هند ښې اړیکې ولري، نو طبعا دا پاکستان باندې د فشار د هند لپاره د فشار یوه وسیله ګرځېدلی شي. او که داسې یو نظام رامنځته کېږي یا داسې ډله واک ته رسېږي په افغانستان کې چې له هند سره بدې او خرابې اړیکې ولري یا د هند سره هغوی روابط نه وي، نو زه فکر کوم چې دا د هند لپاره یوه اندېښنه ده او هغوی د خپلو اندېښنو د رفع کولو لپاره دغه ډول یو هڅه او تلاش کوي. طالبان که د پاکستان تر اغېز لاندې دي او د دوی په اشاره باندې په هر ځای کې لوبېږي، د هند سره به پخې اړیکې جوړې کړی شي؟ زه فکر کوم تر ډېره حده پورې نه، ځکه چې طالبان د تاریخ په اوږدو کې په څو کلونو کې موږ تاسې لیدلي چې پاکستان سره ډېرې زیاتې نږدې اړیکې لري. خو طبعا ګورئ، که موږ تاسې په نړۍ کې یا په سیمه کې فرض کړئ هغه سیاسي ډلې یا وسلوالې ډلې مختلفې جنګي ډلې دوی مطالعه کړو، زیاتره وخت دوی ترجیح دې ته ورکوي چې مالي امکانات د کوم ځای نه پیدا کړي یا د دوی سیاسي او ملاتړ او مالي امکانات پیدا کولو پورې تړاو لري. تر یو حده پورې ممکنه ده چې هند په مختلفو ډلو باندې یا په یوې ډلې باندې په افغانستان کې پانګونه وکړي یا هغوی سره مالي امکانات ورته برابر کړي. تر یو حده پورې دوی وکولی شي، تر هغه حده پورې چې د دوی ګټې تامین شي، د هغې ډلو سره اړیکې ټینګې کړي او د هغوی نه د خپلې ګټې په خاطر باندې ګټه واخلي. بلې، ډېره مننه کوو که بیا وختو درته راګرځو. ښاغلی ریحان صاحب، نیویارک ټایمز په خپل راپور کې ویلي دي چې د هند امنیتي چارواکو
په دوحه کې لاغو مشرانو سره به تماسونه کړي چې هغوی یو ملي فکر لري او د پاکستان او د ایران تر اغیز لاندې نه دي. یعنی په یو شکل باندې دواړه ملکونو ته اشاره ده چې د طالبانو تر شا ولاړ دي او دوی سپورټ کوي. په دغسې حالت کې چې یو نوی پړاو بیا د افغانستان د سولې لپاره شروع کیږي، د هندي چارواکو دغه خبرې څه پیغام لري؟ آیا دا یوه هڅه ده د دغې پروسې د سبوتاژ دپاره او یا هم نوي خنډونه پکې رامنځته کی؟ لکه مخکې چې موږ یادونه وکړه، هند همیش غواړي چې افغانستان امن کې اوسي او په مختلفو د تاریخ په مختلفو پړاوونو کې هند دا په عملي ډګر کې هم ښودلې ده. مختلفو برخو کې مرستې کړي، کومکونه یې کړي دي، تعلیمي برخه کې، نورو برخو کې هیڅ نوه مرستې له افغانستان هم نه ده سپمولې. هند د سولې په پروسه کې هم په دې وروستیو کې خپله علاقه مندي ښودلې او غواړي په دغه پروسه کې په افغانستانو داخل شي. څو ګټې به وي زما په نظر د هند په دغه حالت کې د سولې په پروسه کې هند د پاکستان څخه ویره ولري، تر څو د پاکستان څخه پرې ګواښ ورته پیښ نه شي. یا د نورو د کشمیر مسله د نور مسایل د پاکستان سره دي، غواړي چې په یو ډول نه د افغانستان حکومت سره دوی تر ټولو نږدې اړیکې ولري، تر څو د دې ستونزې د حل لپاره سره کار وکړي. بله ګټه به یې ممکن دا اوسي، تر څو هغوی کیدای شي دا هیله مندي ولري ممکن چې طالبان واک ته ورسیږي، تر څو دوی خپلې سیاسي اړیکې ورسره له مخکې تامینې کړې وي، یا غواړي په یو ډول نه یو ډول طالبان د پاکستان له هغه واکه چې ممکن پاکستان په دې برخه کې د طالبانو باندې ډېر نفوذ ولري، هغه نفوذ ته یو څه خنډ او صدمه ورسوي. دا ځینې مسایل نور هم کیدای شي، خو ولې تر ټولو عمده موضوع زما په نظر دا ده چې دوی د افغانانو سره یو خاصه مینه لري او د حسن نیت په شکل غواړي چې افغانستان امن اوسي، په دغه برخه کې د همکارۍ ټټرې والی. ممکن چې دغه خبرې اترې یو څه نتیجه ورکړي او په دغه برخه کې هند هم غواړي چې یو څه بونس، یو څه امتیازات ځان ته واخلي، چې ووایي چې موږ هم په دغه برخه کې د سولې په پروسه کې خپلې هڅې کړي او نه مو دي سپمولې. بله، ډېره مننه له تاسو دواړو قدرمنو مېلمنو چې راغلي پروګرام ته. مننه، ډېره مننه. له همدې سره مو دا خپرونه هم پوره شوه.